Rashid Khan. He's going. Makes his first big impression in this BBL. He's getting some fizz at 95k an hour. Oh, bowling! Oh, there it was, the wrong one. Yeah. Bowled him! Rashid Khan bowled him! Rashid Khan! He gets his second wicket, second bowled. د افغانانو او افغانستان لپاره یو بل ستر ویاړ راشد خان یو ځل بیا افغانستان ته ویاړونه راوړل او د کرکټ په ډګر کې د وروستۍ لسیزې یعنی د 2011 څخه تر 2020 میلادي کال پورې د شل اوریزو سیالیو غوره لوبغاړی اعلان شو چې له دې امله افغان ولس او نوموړو شخصیتونو راشد خان ته د دې لاسته راوړنې مبارکي ورکړې ده. ډاکټر واینز هم راشد خان لره د دې ستر ویاړ په پار مبارکي ورکوي او په راتلونکي کې د لا نورو لاسته راوړنو امید ساتي.